سلام و وقت مو بخیر. لمر او ترون یو څخه د مخصوصاً د وو بجو خبرونو تکر اخلاص په پیل کې هم د نن ورځې د مهمو خبرونو سرټکی. په ولسي جرګه کې د هلمند د خلکو د استازي په کور د ډله ایز برید په پایله کې د اتو کسانو وژل کېدل. حمله جان ناجوان مردانه و حمله وحشیانه که خود نماینگر عزیز که نه دشمن مردم هستند، دشمن انسانیت هستند. د سترې محکمې لخوا د بېواکه شوو وزیرانو په اړه د ولسي جرګې د پریکړې منل کېدل. رسنیو ته د اطلاعاتو په ورکولو کې د دولتي ادارو په بېپروایۍ نیوکې. به صورت عملی هر روز از روز گذشته بیشتر میشه مشکل دسترسی به اطلاعات. د نړۍ په کچه د هیواد په یو شمیر بانکونو کې د ډالري ریټ درېدل. او د سوریې له حلب ښار څخه د ملکي کسانو د وتلو د بهیر د پای ته رسېدو احتمال. دا هم پوره خبرونه. زه مرضیه حفیظی. پولیسی جرګه کې د هلمند د خلکو د استازي معلم میرولی پر کور د ترهګرو برید له 11 ساعتونو وروسته او د دریو ترهګرو په وژل کېدو سره پای ته ورسید. په دې برید کې 8 کسان ووژل شول او د معلم میرولی او د اروزګان د امنیه قمندانۍ د پخواني قمندان په ګډون 6 کسان ټپیان شول. کریم امینی په دې رپورټ کې د ولسی جرګې د یاد غلي کور ته د ترهګرو د ننوتو څرنګوالی انځور کړی دی. دیروز شام سه مرد مسلح در لباس شخصی با رسیدن به اینجا نخستین کاری که انجام میتنیست که دو تن از نگهبانان آقای میرولی را در اینجا از پا در میارن، بعد وارد خانه ای عضو مجلس نمایندگان میشن. بخشی از ماجمان میرن او طرف سراغ خانواده آقای میرولی و در اونجا دو نواسه آقای میرولی را به گلوله میبندن. بعد بخش دیگرشان یا دو تن از مهاجمان وارد مهمانخانه آقای میرولی میشن که در اینجا ایوز مجلس با مهمانایش سرگرم دیدار و گفتگو بوده. چند تن دیگر را به شمول پسر آقای عبیدالله بارکزی در اینجا به گلوله میبندن. بعد وارد طبقه دوم ساختمان میشن و به نبردشان با نیروهای امنیتی که در اون زمان به محل رسیده بودن در طبقه دوم و سوم ساختمان ادامه میدن. هیچ چیز اینجا سر جاش نیست، همه چیز به هم ریخته است، همه چیز شکسته است و حتی گفته میشه که در این اتاق خانم آقای میرولی را زخمی ساختن مهاجمان مسلح. بعد پس از درگیری در این طبقه وارد طبقه سوم این ساختمان شدن. اینجا با نیروهای امنیتی بسیار زیاد درگیری صورت گرفته و در فرجامین ساعت نبرد مهاجمان در پشت بام این ساختمان در اینجا از سوی نیروهای امنیتی از پا در آورده شدن و با کشتن مهاجمان در اینجا این رویداد هم پس از 15 یا 16 ساعت درگیری های پراگنده به پایان رسیده است. بسیار وضعیت وحشتناک و نظامی شد که داخل خانه رفتن. تقریبا تا 3-4 بجه روز شب همونطور جنگ جریان داشت. حمله جان ناجوان مردانه و حمله وحشیانه که خود نماینگر عزیز که اینا دشمن مردم هستند، دشمن انسانیت هستند. کشته شده های رویداد شامل دو نواسه آقای میرولی است، برادرزادش است، پسر عبیدالله بارکزی عضو مجلس است و دو تن از نگهبانان آقای میرولی است و چند تن هم از مهمانان عضو مجلس نمایندگان. زخمیان این رویداد هم مشمول آقای میرولی عضو مجلس که خودش سطحی زخم برداشته و فرمانده پیشین اروزگان و خانم آقای میرولی چندین تن دیگر در این رویداد زخم برداشتند که فعلا در بیمارستان ها زیر درمان هستند.
په کابل کې د تیرې شپې د برید په وژل شوو کسانو کې د معلم میرولی دوه لمسیان او د عبیدالله بارکزي زوی شامل دي. د ولسي جرګې غړی عبیدالله بارکزی دا پیښه په هغو ترهګرو پورې تړلې بولي چې په پاکستان کې د ځینو کړیو لخوا دستور اخلي. له دې سره د معلم میرولی کورنۍ په دې برید کې د خپلو دوو ماشومانو وژل کېدل لوی جنایت بولي. په دغه برید کې هیڅوک خوندي پاتې نه شول. دغې کورنۍ له ښځو تر ماشومانو ټولو ته زیان رسېدلی دی. مصطفی او احمد زیاد میرولی دوه کوچني لمسیان هم په دغه پیښه کې ووژل سول. د دوی پلار د هلمند د ګرشک ولسوالۍ پخوانی قمندان حکمت الله حقمل هم دوه کاله مخکې په ځانمرګي برید کې ووژل سو. مصطفی او احمد زیاد هلته پراته وه، شهیدان مور یې زنګونه وله په دال کې ماته چې مصطفی او د احمد زیاد زخمیان دي. ما به دا کتای خاص والا ته وویل چې دلته زموږ زخمیان پراته دي، او بله سیاسر هم په دا دوه منزل کې پراته وه چې دا زخمیان. هغه وویل چې ودر موږ لار ورته جوړوو، اوس موږ دا دوهم سرای کې یو، موږ مثال خلک وراړو، هغه به زخمیان راباسو. حافظ الله بارکزی چې شپږویشت کلن ځوان و، یوه اونۍ مخکې یې کوژده کړې وه، په دغه پیښه کې وژل سوی دی. نوموړی چې د حقوق او سیاسي علومو په څانګه کې لیسانس او په ژورنالیزم کې ماستري ترلاسه کړې، ټولې هیلې یې تر خاورو لاندې سوې. دا کار د تروریستان د خواسته سوی دی، نو البته دا د حضرت پاکستان تحفه ده، نو دا خو اول وار نه دی او نه اخر وار دی. نوموړي ورور وایي حفیظ الله د قرآن کریم حافظ هم و، خو برید کوونکو لږ تر لږه اته مرمۍ پرې اورولي دي. دوی د خپل ولس امنیت وساتي. موږ په دې افتخار کوو، دا نه چې یوازې د وکیل زوی یا د وزیر زوی، دا پر موږ ټولو باندې د وطن خدمت کول، د وطن دفاع کول فرض ده. په دغه پیښه کې د ولسي جرګې د غړي ښاغلي میرولی دوه ساتونکي او دوه میلمانه هم وژل سوي دي، او د نوموړي د کورنۍ شپږ غړي ټپیان سوي دي. د ولسي جرګې غړي وایي چې سترې محکمې د وزیرانو د بېواکه کېدو په اړه د دې جرګې پرېکړه منلې ده. د ولسي جرګې غړي همداراز زیاتوي محکمه نشي کولای د اساسي قانون ماده د اساسي قانون پر خلاف تفسیر کړي، او اوسمهال ولسمشري ماڼۍ باید ډېر ژر ولسي جرګې ته نوي وزیران معرفي کړي. اخوا سترې محکمې بیا په دې اړه څه نه دي ویلي. له هغې وروسته چې ولسي جرګې د کابینې اوه وزیران د اویا سلنې بودیجې د نه لګولو له امله بې واکه کړل، حکومت د ولسي جرګې دا پرېکړه ونه منله، او د اساسي قانون دوه نویمه ماده چې د وزیرانو د بې واکه کولو په اړه ده د تفصیل لپاره سترې محکمې ته ولیږله. اوس د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي سترې محکمې د دوی دا پرېکړه تایید کړې ده. ما به شکل رسمی چیزی به دست ناوردیم، ولی از قراین و شنیده هایی که غیر رسمی شنیدیم گفته میشه که ستره محکمه به تصامیم قانونی ولسی جرگه احترام گذاشته و نخواسته که یک باب جنجال تازه را که در مغایرت با قانون هست با ولسی جرگه آغاز کنند. بمونگ خواست محکم رئیس جمهور را و رئیس اجرایی نداو او اسم داده چی دوی باید قانون تا غاره کیدی او د قانون څخه درناوی وکي، او هغه وزیران چې سلف اعتماد شوي دي د هغوی په ځای باندې نوي وزیران معرفي کړي، تر څو پورې له رسوتیانو نه مخکې موږ هغوی ته رای اعتماد ورکړو. دغه استازي د بې واکه شویو اوه وزیرانو د کار دوام ناقانونه بولي، او له ولسمشر څخه غواړي د قوانینو پر خلاف چلند ونه کړي او باید د دوی د کار دوام پای ته ورسوي. فکر میکنم اساسا ارجای این مسئله به ستر محکمه خلاف قانون اساسی و خلاف رویه پارلمانی است. قانون اساسی به صراحت استظهار از صلاحیت های خاص ولسی جرگه میداند بر اساس ماده 91 و 92، و ولسی جرگه هم بر اساس برداشت خودشان، بر اساس درک خودشان از شرایط میتونه اقدام بکنه به استظهار. ولسي جرګې کابو یو نیم میاشت مخکې 14 وزیران د اویا سلنې بودیجې د نه لګولو له امله استهزا کړل، چې له دې جملې اووه وزیران بې واکه شول. حکومت د ولسي جرګې دا پرېکړه ونه منله، او د دغو اووه وزیرانو برخلیک تر اوسه روښانه نه دی. له دې مخکې ولسمشرۍ ماڼۍ او اجرایه ریاست د بې واکه شویو وزیرانو په اړه د اساسي قانون د 29 مادې بې له ځنډه تفسیرول د افغانستان په خیر بللی دي. د هیواد د آزادو رسنیو ملاتړې ادارې رسنیو ته د اطلاعاتو د ورکولو په برخه کې د دولتي ادارو په بې پروایۍ نیوکې کوي. دا ادارې له حکومت غواړي چې د بیان د آزادۍ او رسنیو ته د اطلاعاتو ورکولو په برخو کې خپلې ژمنې عملي کړي. اخوا حکومت بیا وایي چې د ولسمشر د فرمان او اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون پر اساس ټولې دولتي ادارې مکلف دي چې رسنیو ته اطلاعات ورکړي.
ولسمشر غنی فضلون په بلابل الناس کې له دولتي ادارو غوښتي رسانوي ته لازم معلومات په واکه ورکړي. ما به صورت واضح بفهمیم که معلومات انحصار افراد نیست. خولی دلکی چې د ولسمشر لخوا معلوماتو ته د لاسرسۍ د قانون له توشي د دوو کلونو په تیرېدو سره یو شمېر دولتي ادارې تر اوسه هم د دغه قانون په پلي کېدو کې بې پامي کوي. به صورت عملی هر روز از روز گذشته بیشتر میشه مشکل دسترسی به اطلاعات. ما شکایت هایی را از رادیوهای محلی تقریبا از سراسر افغانستان داریم. د غږیزو رسنیو خبریالان په دې برخه کې له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. د څېړنیزو رپورټونو په برابرولو کې معلوماتو ته ډېر اړتیا ده، خو خبریالان تر ډېره د دولتي ادارو له منفي ځواب سره مخامخ کېږي. با مراجعه به ادارات مختلف ای معلومات و اطلاعات در اختیار ما گذاشته نمیشه. چندین بار اول یک نهاد زنگ میزنیم، در قدم اول به تلفن ما جواب نمیده، بعد از اون که اونجا به تلفن ما پاسخ میده و تو یک معلومات دقیق قدم دسترس ما قرار نمیده. ولسمشر مانی ټینګار کوي چې د حکومت د رسنیو په مرکز کې د دولتي ادارو د ورځنیو ناستو زیاتوالی د دې ستونزې د هواري لپاره دی. چند نکته قابل یادآوری است. یک، شمار از رسانه ها معلومات را از ادارات میخواهد که اصلا مربوط به اداره نمی باشد. دو، برخی رسانه ها معلومات را که میخواهد نیاز به فرصت و زمان دارد تا اداره مربوطه این معلومات را تهیه و تنظیم کنه. و نکته سوم، معلوماتی که مربوط به نهادهای عدلی و قضایی و یا امنیتی می باشد، تا زمانی که پروسه تکمیل نشوه اداره محترم نمیتونه این معلومات را با رسانه ها شریک کنه. خو په دې اړه معلوماتو ته پر لاسرسی د څارنې په کمیسون کې د خپلو شکایتونو د ثبتولو په کار کې د خبریالانو ناغېړي هم لیدل کېږي. گرچه ما شکایت های زیاد را از طرف رسانه ها و مردم در قسمت دسترسی به اطلاعات میشنویم، اما تا حال به شکلی که قانون در نظر گرفته شکایت ها به ما مؤثرت نورزیده. د بیان ازادۍ ته درناوی او له رسنیو سره د معلوماتو شریکول د حکومت جدي ژمنه بلل کېږي. د ولسمشر د دویم مرستیال سرور دانش دفتر وایي چې له برټانیې څخه کابل ته د زرداد فریادي پر راتګ سره هغه بندي شوی نه و او د هغه د خوشي کېدو لپاره کوم ضمانت هم اړتیا نه وه. د ښاغلي دانش دفتر د یوې خبرپاڼې په ترڅ کې ټینګار کوي چې افغانستان ته د زرداد فریادي پر راتلو سره د هغه د نیولو او د څارنې لپاره هیڅ کوم قانوني او حقوقي دلیل نشته. له دې سره یو شمېر حقوق پوهان او سیاسي فعالین له دې خبرو او د مجازاتو د معافیت د فرهنګ په دوام نیوکې کوي. زرداد فریادی په دې ورځو کې جنجالي څیره بلل کیږي. تر دې وړاندې ویل شوی و چې د حزب اسلامي دا پخوانی کماندان کابل ته په ننوتو سره زنداني شوی دی، خو اوس د ولسمشر دوهم مرستیال دا خبر رد کړه. زرداد فریادی کابل ته پر رسیدو سره اصلا په توقیف کې وخت نه دی تیر کړی او نه هم زنداني شوی دی او د هغه د خوشي کېدو لپاره کوم ضمانت ته هم اړتیا نه وه. با در نظر داشت ماده 19 20 و 158 قانون جزای افغانستان و با در نظر داشت ادعاهای جرایم متعددی که علیه آقای فریادی وجود داره، دولت افغانستان میتونه یک بار آقای فریادی را به میز به اصطلاح تحقیق بکشانه و دیده شوه که آیا مجازاتی که در دولت بریتانیا سر صدا های از وجود داره بالای آقای فریادی به صورت تکمیل تطبیق شده و یا خیر. دا زرداد په اړه د عدلی او قضایی کمیټې هوکړه کابل ته د هغه له راتلو مخکې شوې وه. په بریتانیا کې د هغه پر محکمه کېدو سربیره د حق العبد مسله تر اوسه هم محفوظه ده او قربانیان کولی شي د دعوا اقامه وکړي. دا دې هوکړې په بله برخه کې راغلی دي چې زنداني کېدو او همداراز د هیواد د قوانینو په بنسټ چې افغانستان ته د زرداد فریادي د بیا راتلو په وړاندې هیڅ ډول قانوني او حقوقي دلیل نشته. دلایل حقوقی و قانونی وجود دارد. چیزی که واضح و مبرهن ای است که زرداد فریادی یکی از مجرمین جنگی است، تخطی زیاد از حقوق بشر کرده. در این قسمت دولت باید یک اقدام مناسبه که بتانه این شخص جوابگو به جرایمی که انجام داده، یک اقدام مناسب باید این قسمت انجام بده. پا دی لڑکی لاسزاد مافیت فرهنگ سخت اندیکنی را پاره ولیدی.
پرونده زرداد یک نمونه از کلیت مسئله نقض حقوق بشر در افغانستان هست و یک نمونه از فرهنگ معافیت. قانون در افغانستان توسط زورمندها نقض میشه و حقوق بشر توسط زورمندها نقض میشه و این سبب اصلی فرهنگ معافیت است. دا بشری حقونو په پراخ توګه نقص کېدل او جنگی جرائم په زرداد فریادی اصلی تورونه دي. دا حزب اسلامی دا قومندان دولی سیز وړاند د کابل جلال آباد پلو یلار حاکم وو. دا دغه تورونو په بنسټ زرداد فریادی څو کلونه په بریتانیا کې په بند کې تیر کړل. د هیواد لومړی میرمن له ځوانانو غواړي چې خپلو پیاوړتیاو ته په کم سترګه ونګوري. رولاغنی په هیواد کې د افغانستان د معلوماتي ټکنالوژۍ د نوښت مرکز په لومړۍ نندارتون کې له ځوانانو وغوښتل چې د افغانستان د راتلونکي لپاره له خپلو پیاوړتیاو کار واخلي. د افغانستان د معلوماتي ټکنالوژۍ د نوښت مرکز لومړی نندارتون د دغه مرکز له جوړېدو د یو کال په تیریدو سره د لوړو زده کړو په وزارت کې پرانیستل سو. په دغه نندارتون کې د هیواد د پوهنتونونو د محصلینو لخوا جوړ شوي وسایل او نوښتونه نندارې ته ایښودل سوي دي. زهرا جعفري په ټاکنیز نظام کې د برېښنایي سیستم په نوم پروګرام جوړ کړی او وایي د دغه پروګرام په اجرا کېدو سره به په هیواد کې د رایې ورکولو بهیر برېښنایي سي او په ډېره کچه به د درغلیو مخه ونیول سي. یکی از بزرگترین مشکلاتی که در فعلا وجود داره تقلب است و همچنان جهل است که هر شخص میتونه دو بار ثبت نام کنه و یا دو بار رای بده که این پروژه از این مشکل به خوبی میتونه که مشکل از بین ببره. پروژه وقتی تکمیل میشه باید او تست شوه در جامعه. وقتی که تست شد بعد از تست میفهمه مردم که های پروژه قابل تطبیق است یا نیست. شاید اینا مشکلات تکنیکی، مشکلات پولی داشته باشن، مگر ما میخوایم که در پولیش اینا را کنترل کنم ببینم که در کجا مشکلاتشان است. دغه زکریالان له حکومت غواړي د دوی نوښتونو او توانمنۍ ته بې‌پامي ونسی. اگر میخواین که فساد داری شما مبارزه کنین، یک بار به این طرحهای کامپیوتری را شما ببینین. آیا از گیر کامپیوتر همین فساد پیشگان خلاص میشه؟ اصلا نمیشه. لابل خواده ولسمشر میرمن په دغه نندارتون کې وای د هیواد راتلونکی په ځوانانو پورې اړه لري. نوموړی له دوی غواړي پر توانمنۍ باور ولري. ما مغز بسیار خوب داریم ولی یکم دفعه فکر میکنیم که نه، دیگر نفر البته از یک کشور دیگر خوبتر میفهمه. همینطور نکنین، همینطور جرات بگیرین. شما یک مغزای بسیار خوب دارین و میتونیم خودتان به پای خود ایستاد شویم. یکی از اولویت های مهم کاری وزارت تحصیلات عالی را توسعه و ایجاد زیربناهای معلوماتی در پوهنتون ها قرار میده. د لوړو زده کړو وزارت همدار از اعلانوي چې د پوهنتونونو وروستی سمستر د محصلونو د عملي کارونو لپاره په پام کې نیول سوی دی او له دې وروسته به د دولتي پوهنتونونو محصلین په وروستي سمستر کې د دوی د تحصیلي څانګې له مخې په دولتي ادارو او د کار په بازار کې عملي زده کړې کوي. به هم خره خلاص د فاریاب د ولایتي شورا مرستیال خبرداري ورکوي چې که افغان حکومت او بهرني ملاتړ یې د ایشچی مسلې ته د لمن وهلو له دوام څخه لاس وانخلي نو د شمالي ولایتونو اوسیدونکو به جدي غبرګون وکړي. د فاریاب د ولایتي شورا مرستیال په دې ولایت کې د امنیتي ځواکونو د ملاتړ په مراسمو کې زیاته کړه چې د جنرال دوستم او احمد ایشچی ترمنځ اختلافونه باید اواري شي. دا فاریاب ولایت د دین لسګونه عالمان دا ولایتي شورا غړي او اوسیدونکو د میمنی په خار کې راغون شوی دی. دا فاریاب د ولایتي شورا مرستیال عبدالاحد ای بلیک په دې مراسمو کې وویل یو هغه کس چې دا فاریاب په امنیت کې مهمه ونډه درلوده د ولسمشر د لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم و او حکومت باید په هغه د تورونو د لګول کېدو مخه ونیسي. کسی که خودش نظام را ساخته و خودش با خونش، با مالش، با جانش از این نظام حراست کرد، پاسداری کرد، امروزه متاسفانه بوتانها و افتراهای مختلف از طرف نیم حلقات و حلقات خارجی برش برچسب زده میشه. دا فاریاب دا ولایتی شورا دا غړی وای چې جنرال دوستم زرګونه پلویان لکوم امتیاز پرته د امنیتی ځواکونو ترڅنګ د طالبانو په ضد جګړه کوي او کجیر دا کسان ناراض شي نو د دولت حاکمیت ضعیفی شي. با خدا زن و مرد مینم پاریاب در کنار اردیش است، در کنار پولیس شد، قربانی سرباز، قربانی پولیس، ولی از اردوی ملی، از پولیس ملی، امنیت ملی، اینا رو میگیم که خود به شریعت نزدیک بکنه.
مهی را میخوای. با شریعت اینا کلان شوه. دیگه اینا ناکامی نداره. قوه مسلح افغانستان وسیله قوی برای نجات ملت است. اینا هم دیگه مسلمان، مسلمان زاده هستن، اولاد و جگرگوشه های افغانستان هستن، فرزندان صدیقی خاک هستن. دا ولایتی شورا مرستیال په داس حال کې د جنرال دوستم او احمد ایجی ترمنځ د ستونزو په ژر اواریو ټینګار کوي چې لوی څارنوالۍ د احمد ایجی د وهلو ټکولو د پیښې څرګندېدو په موخه له جنرال دوستم نه د څېړنو د ترسره کېدو هوډ کړی دی. په هلمند ولایت کې د امنیتي ځواکونو د عملیاتو پر دوام د لښکرګاهکار ډېر شمېر برخې له طالبانو نیول شوي دي. د هلمند امنیتي چارواکي وایي چې په دې عملیاتو کې طالبان ډېر تلفات هم لري او دا عملیات به له لښکرګاهکار سره د هلمند نادعلي او مارجې ولسوالیو د لارو تر نښلول کېدو پورې دوام وکړي. دا د لشکرګاه ښار د درېیمې امنیتي حوزې د بولان سیمه ده چې څه موده وړاندې د وسلو طالبانو تر ولکې لاندې وه، خو د افغان امنیتي ځواکونو د وروستي عملیاتو وروسته د یادې سیمې په ګډون نورې سیمې هم د امنیتي ځواکونو لاسته ولوېدې. په یادې سیمې کې د څو میاشتو دوامدارو جګړو پر مهال ټول ملکي وګړو خپل کورونه پرېښوده او امن سیمو ته وکوچېدل. کله چې اوس موږ په کښې کې اوسېږو، دا د دښمن په لاس کې، بیا موږ پسې رالو، ورسره اخته شو، په ډېرو مشکلو سره دوی پسې واخیستل. اوس اخوا ته هم پرمختګ روان دی، زموږ پولیس پرمخ تللي دي. موږ تاسو ته پوره اطمینان د دې درکوو چې په دې ساحه کې دښمن نشته. اوس دلته زموږ قرارګاوې او پوستې ځای پر ځای دي، امنیت ډېر ښه دی، خو بیا هم د لې نږدې یو څه لږ اخوا ته شتون لري دښمن. بل لوري په هلمند کې د افراطیپي ګروپ مشر عبدالجبار قهرمان وایي په یادو عملیاتو کې په لسګونو وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده او یاد عملیات به د مارجې او نادعلي ولسوالیو د لارو تر خلاصېدو ادامه ولري. تاسې د دغې ناروا او پر هلمندیانو د تپل شوې جګړې پس منظر د درو څلورو میاشتو راپه دې خوا وڅېړئ او وګورئ. په درې څلورو میاشتو کې د افغانستان د خلکو مخالفینو خورا ډېر لوی ضایعات او ضربات ولیدل. د همګړۍ امنیتي ځواکونو د لشکرګاه ښار په دوهمه او درېیمې امنیتي حوزو کې یو شمېر سیمې د وسلو طالبانو له شتون څخه پاک کړي دي، خو د مارجې او نادعلي ولسوالیو لارې لا هم د تیرو څو میاشتو راپه دې خوا د تګ راتګ پر مخ تړلې پاتې دي. د بغلان ولایت په گذرگاه نور ولسوالۍ کې یو کس په خپرنګور جنسي تیری وکړ. د بغلان پولیسو د دې خبر په تایید سره زیاته کړه چې د یادې میرمنې له واده څخه نه میاشتې تیرې شوې دي او په دې موده کې څو ځلې پر هغې جنسي تیری شوی دی او تورن کس هم اوسمهال د پولیسو په بند کې دی. یاده میرمن وایي چې څو ځلې په دې اړه له خپل خاوند سره خبرې وکړې، خو د خاوند خوا یې هېڅ کوم غبرګون ونه ښودل شه. دا په تیره یوه اونۍ کې دویمه میرمن ده چې د بغلان په گذرګاه نور ولسوالۍ کې پرې جنسي تیری کیږي. تر دې وړاندې یوې بلې میرمنې هم ادعا وکړه چې د لیوره له خوا یې پرې جنسي تیری شوی دی. زموږ خبرونه هم په لمر کې پای ته ورسېدل، خو په طلوع نیوز کې دوام لري. په جلال آباد ښار کې برمته کوونکي پیښې زیاتې شوې دي. د ننګرهار ولایت یو شمېر اوسېدونکي د دې پیښو په زیاتېدو اندېښنه څرګندوي او وایي چې امنیتي ادارې د خلکو د امنیت د ټینګښت په برخه کې ناتوانه دي. اخوا د ننګرهار قومي مشران وایي چې په ډېر شمېر سړي تښتونو پیښو کې هغه کسان لاس لري چې غیر قانوني وسلې لري. په جلال آباد ښار کې نامسوله وسلوال ډېر فعالیت لري او د خلکو امنیت یې له خطر سره مخامخ کړی دی. د ننګرهار ولایت یو شمېر اوسېدونکي وایي په دې وروستیو کې په جلال آباد ښار کې جنایي په تېره بیا د سړي تښتونې پیښې ډېرې شوې او په ډېری دغو پیښو کې نامسوله وسلوال لاس لري. په ځینو کړیو چې هغه د وسلوالو ډلو همدارنګه خپله په حکومت کې حکومتي چارواکو سره هغوی په تعلق کې وي، روابط لري ورسره او د هماغوی په ترو دوی په ښار کې ډاډه اختطافونه کوي. اختطافونه کېږي هغه خلکو سره څوک پیسې لري، یا د هغه اولاد یا ورور د هغې د کورنۍ بل غړی وتښتی او د هغه بدل کې پیسې ورڅخه اخلي. او په دې کې حکومتي چارواکي په دې ځکه هلته ژوندي مثالونه شته دي. قومي مشران په جلال آباد ښار کې د نامسوله وسلوالو فعالیت د اندېښنې وړ بولي او وایي حکومت باید بې له ځنډه د دوی د بې وسلې کولو لپاره اقدام وکړي. اختطاف غریب سړی نشي کولی، همدا زیدي زری موټرې دي، همدا تورې شیشې و، همدغه برک خلک چې پکې نوس وي دا د دې صحبه کسې لګولی و د هغې صحبه.
دغه خلک دی غریب خلک ترځه کی تبادی بندې خانه دی غریبانو نه ډکه ده. تاسو هم د اوس ویرشه په زر زر افغانیو جرمانه کې خلک په کلونو کلونو پراته دي. د ننګرهار امنیتي چارواکي بیا د سړي تښتونکو او نورو جنایي پیښو د عاملینو د نیولو لپاره د هڅو خبره کوي. د جنایي جرمونو پر وړاندې مبارزې اداره او همداراز د ملي امنیت ادارې یو شمېر انسان تښتونکو هم نیولې دي. ځینې د کوزي پښتونخوا اوسېدونکي دي، دوی په خپلو جرمونو اعترافونه هم کړي دي. زموږ هم جدي هلې ځلې روانې تر څو د هر ډول جنایي قضیو مخنیوی وکړو. د جلال آباد اوسېدونکي نه یوازې د سړي تښتونو له پیښو اندېښمن دي، بلکې په دې وروستیو کې په دې ښار کې هدفي وژنې هم ډېرې شوې دي. د مزار شریف ښار د پنځمې ناحیې یو شمېر اوسېدونکي په دې ناحیه کې د یو سړک د درې کیلومتره په کریر کولو کې د مزار شریف د ښاروالۍ پر بې پامۍ نیوکه کوي. دوی وایي چې ښاروالۍ نهه میاشتې مخکې د خلکو یو شمېر کورونه ویجاړ کړل تر څو دا سړک کریر کړي، خو تر اوسه پورې هیڅ کوم کار نه دی شوی او د دې ناحیې اوسېدونکي د تګ راتګ له جدي ستونزو سره مخ دي. اخوا د مزار شریف ښاروالۍ وایي چې د بودیجې د نشتون له امله دا سړک کریر شوی نه دی. دا د مزار شریف د علمرب او فقیر آباد د کلیو لار ده. دا دې سیمې یو شمېر اوسېدونکي وایي ښاروالۍ نه میاشتې مخکې غوښتل دغه سړک قیر کړي، خو تر اوسه دا کار نه دی شوی او دوی له ستونزو سره مخامخ دي. مکتب است، اونجا مکتب است، تفلای مو سړک تیر شده، نمیتونه این موترا تیر میشه، تمام لای و گل سر مردم باد میشه. بعضی کارمندای دولت خصوصا مزار شریف چشمشان کور است، گوششان کر، نمیبینن، نمیشنون. مای سفید و سیاسرمون در راه عبور کرده، نمیتون تمام مردم دچار مشکلات است. هر روز وعده های دروغین، نمیفهم که وعده های از اینا تا چه وقت عملی خواهد شد. دا بلخ دا ولایتی شورا یو غړی د دې سړک په قیر کولو کې د مزار شریف د ښاروالۍ پر بې پامۍ نیوکه کوي او خبرداری ورکوي که دغه ستونزې ته پام ونه شي ښایي د سیمې اوسېدونکي مدني اعتراضونه وکړي. متاسفانه یک ظلم کلان است و امیدوار است مردم بیدار شوینی تا به کی فریب کسایی رو میخوره که دائم سر مردم ظلم کرده، ستم کرده و حق مردم غصب کرده. دا مزار شریف ښاروالۍ دا منی چې دا نوموړي سړک قیر کولو د دې ادارې د 1415 کال په پراختیایي پروګرام کې شامل و، خو د بودیجې د نشتوالي له امله دا کار ونه شو. با تاسف که ښاروالۍ بودیجې کافی د مو زمان که پول مکمل بودیجې رو باید پول مکمل سرک که برای جانب قلاتی بودازه در اختیار نداشت، ولی در بودیجه شامل بودیجه شده، شامل پلان چوفی سال شده بود. دا مزار شریف د پنځمې ناحیې اوسېدون کې وایي که ښاروالۍ د دوی استونزو ته پام ونه کړي لاریونونه به وکړي. د بغلان ولایت استیناف محکمې درې سړي تښتونکي په 15 کاله بند محکوم کړل. د بغلان د استیناف محکمې ریاست وایي دا درې کسان د یو ماشوم د تښتولو په تور په بند محکوم شوي دي. یادو سړي تښتونکو په خپل جرم اعتراف کړی او ویلي دي چې د بېوزلۍ له امله یې په جنایي پیښو لاس پورې کوو. دا مزار شریف د علمرب او فقیر آباد د کلیو لار ده. دا دې سیمې یو شمېر اوسېدونکي وایي ښاروالۍ نهه میاشتې مخکې غوښتل دغه سړک قیر کړي، خو تر اوسه دا کار نه دی شوی او دوی له ستونزو سره مخامخ دي. مکتب است، اونجا مکتب است. د بغلان ولایت استیناف محکمې په دوو بېلابېلو ناستو کې 15 تنه په سړي تښتونو او د نشه یي توکو د قاچاق له امله په بند محکوم کړل. په غونډه کې لومړی درې تنه د یوه ماشوم د تښتولو په جرم هر یو په 15 کاله بند محکوم شول. د دغه ماشوم پلار وایي سړي تښتونکو د هغه د زوی د خوشي کولو په بدل کې د 200,000 افغانیو غوښتنه کړې وه. بانم تو چه اومان خانه که دیدم شاید دروغ باشه، زنگ زدم به خانه که عبدالکبیر نام است، نه خدا گرفته بردم واقعا. اما تو بسیار یک حالت بد بود، خانواده فهمیده سیاست را فهمیده خود یک جگرخونی یک جانجال بگی نام سیلگ آبانی و ایران من چه دکم. لابل خواه توران کسان پر خپل جرم اعتراف کوی. ما در ریاست سایام ورقه عریضه داده بودیم به خاطر کار، در سمت خانم دو سه ورق دادیم به خاطر کار و عامل اصل قضیه همین شده که ما از بیکاری از پیشم اشتباه سرده. د دغو تورونو مدافع وکیل هم د دغې محکمې د ترسره کولو د څرنګوالي په اړه داسې نظر لري. مطالبه ما از جناب شما هیئت قضایی همی است که مطابق فقره 2 ماده 6 موکلین مرا مجازات کنید.
که خفت جزاست در ماده فقره دوی ماده شش قانون قاچاق امسال. لدغو اعترافون و روستاد محکمه قاضی خپل پریکړه داسې اعلانوي. ابتدای ایام نظارت و توقیفی متهمین قضیه اختطاف را اعتبار از تاریخ 18/7/1395 هر واحدشان را به مدت 15 سال حبس تنفیذی و مطابق ماده 20 قانون مذکور به رد مبلغ 2,00,000 افغانی پول به دست آمده از این طریق محکوم به مجازات نمودیم. فیصله هازا قطعی نبوده، طرفین قضیه حق استیناف خواهی را دارند. د بغلان د استیناف محکمه په خپل دویمه ناسته کې دوی میرمنې د نشه توکو د قاچاق په تور هر یوه په شپږ میاشتو بند محکومه کړه. په بدخشان ولایت کې د ښه امنیت د ټینګښت په برخه کې د امنیتي ځواکونو د ناکامۍ یو علت په صادقانه توګه د دیني عالمانو نه همکاري ده. د بدخشان د دویمې پیاده لوا ارکان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې د هیواد ټولنه سنتي ده او که دیني عالمان د ترهګرو کړنې په روښانه توګه وغندي، نو دا کار به د امنیتي ځواکونو د روحیې او د ترهګرو د کمزورۍ لامل شي. یوشمیر افغان پوجان پر دینی عالمانو د جماعتونو او تکیه خانو پر ملا امامانو په نیوکې سره وایي دوی په خپلو خطبو کې خلک له افغان ځواکونو لږ ملاتړ ته هڅوي. د دوی په وینا تر هغه وخته چې دینی عالمان د جماعتونو او تکیه خانو له لارې له افغان ځواکونو په ټولو کې له نظام څخه د ملاتړ لپاره غوڅ دریځ ونه لري، د ترهګرو ماته به ګران کار وي. فقط ما 50% ناکامی را که ما داریم و موفقیت و پیروزی را که نداریم دعمی هست که اگر علمای ما و مولوی‌های ما واقعا با فکر و با آینده و با تبلیغ و با تئوری و با رهنمودهای اسلامی و ایمانی و وجدانیشان که تفکیک و تشخیص این جامعه و این ترنسه ها و این بدبخت های این وطن و این کشور را اینا تشریح کردن بوده باشند و تشریح کردن بتانند. لابل خوا د بدخشان د اصولی کمیټه دا منی چې یو شمیر دینی عالمان له نظام څخه د ملاتړ پر ځای د دولت له مخالفو وسلوالو ملاتړ کوي. ما داریم علما به دو دسته، یک دستش به نفع مثلا مرموزانه مخفیانه به نفع دشمن کار میکنه علما، چون حرکت طالبا حرکت ملاها هستند، حرکت علما هستند، اما ایجا علمای نخبه، علمای جدید در پهلوی نظام هستند، در پهلوی دولت هستند، در پهلوی پروسه سلی ملی همکاری بسیار جدیشان ایفا میکنند. لدی سره په یو وخت د بدخشان د حج اوقاف و ریاست وای په روان هجری لمریز کال کې څو ځله د جماعتونو د ټولو ملا امامانو په ګډون غونډې جوړې کړې دي. د مثال گذشته تقریبا 6 کنفرانس و ورکشاپ های بسیار قوی از مجموعی علمای ولایت بدخشان که از خطبا، ائمه مساجد، عضو شورای علمای بدخشان اینها حضور داشتند، این کنفرانس ها و سمینار ها و ورکشاپ ها را ما دایر کردیم در قصر کوکچه، در قصر ستاره شهر، در سالون ریاست ارشاد حج و اوقاف ولایت بدخشان. تنها به خاطر حمایت از نیروهای امنیتی بود که همه ارگانهای امنیتی و نیروهای امنیتی ما شاهد صحنه بودند. په بدخشان کې د ملي اردو چارواکي له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د دینی عالمانو پر رول ټینګار کوي او وایي دا د هیواد یو ناامنه ولایت دی او دوه ولسوالۍ تر اوسه هم د طالبانو په واک کې دي. له اداري فساد سره د مبارزې په عدلي او قضایي مرکز کې نن د څه باندې 40 میلیون افغانیو د اختلاس د دوسیې لپاره د لومړنۍ محکمې غونډه وشوه. په دې محکمه کې 9 کسان مجرم وپېژندل شول چې له دې کسانو څخه د بغلان د ملي بانک عمومي مدیر په 19 کاله او 6 میاشتو بند محکوم شو. دا درېیمه محاکمه ده چې له اداري فساد سره د مبارزې په عدلي او قضایي مرکز کې ترسره کیږي. لوی څارنوالۍ نهه تنه د 40,415,800 افغانیو د حیف او میل په تړاو دغې محکمې ته معرفي کړي دي. یک دوسیه کوچک نبوده. شما نگاه کنین، متهمین از نیمروز از مرز پاکستان گرفتار شده، به سال 94 و 95 پول اختلاس شده، از بانک کندوز و از بانک بغلان اختلاس شده.
محاکمه څه د پاسه و ساته روانه وم. په پای کې ټول تورن کسان مجرم وپیژندل شول او د بغلان د ملي بانک عمومي مدیر په 19 کال او شپږو میاشتو، د ملي بانک مرستیال او د ولایت د افغانستان بانک مرستیال په 10 کال، د میوند بانک مدیر، د بغلان د ملي بانک د خدمتونو مدیر او یو صراف هر یو په 15 کال بند، د ولایت د ملي بانک خزانه دار په 4.5 کال، د کندز یو صراف په 3 کال او د بغلان ولایت یو صراف هم په 2 کال تنفیذي بند محکوم شول. این حکم قطعی نیست، در صورتی که قناعت داشته باشین حق استیناف خواهی شما مطابق به قانون محفوظ است. We've had three cases. تر اوسه موږ د دریو دوسیو د څېړلو بهیر لیدلی دی. د دغو دوسیو د څېړلو بهیر په ښه توګه پرمخ تللی دی، خو هغه څه چې موږ لیدلی دي، د دغو دوسیو د څېړلو لپاره ښه نظم رامنځته شوی و، او موږ هیله من یو چې په راتلونکي هم نورې دوسیې وڅېړل شي. خو دا د تورنو په اړه وروستۍ پرېکړه نه ده. هغه کسان چې د لومړنۍ محکمې حکم ونه مني، په استیناف محکمه کې به له ځانه دفاع وکړي. اوس هم په مهمو خبرونو لنډه کتنه. من د خلکو د استاذي معلم میرولی پر کور د ترهګرو برید له 11 ساعتونو وروسته او د دریو بریدګرو په وژل کېدو سره پای ته ورسید. په دې برید کې 8 کسان ووژل شول او د معلم میرولی او د روزګان د امنیه قمندانۍ د پخواني قمندان په ګډون 6 کسان ټپیان شول. په کابل کې د تیرې شپې د برید په وژل شوو کسانو کې د معلم میرولی دوه لمسیان او د عبیدالله بارکزي زوی شامل دي. د ولسي جرګې غړی عبیدالله بارکزی دا پیښه په هغو ترهګرو پورې تړلې بولي چې په پاکستان کې د ځینو کړیو لخوا دستور اخلي. له دې سره د معلم میرولی کورنۍ په دې برید کې د خپلو دوو ماشومانو وژل کېدل لوی جنایت بولي. د ولسی جرګې غړي وایي چې سترې محکمې د وزیرانو د بیواکه کېدو په اړه د دې جرګې پرېکړه منلې ده. د ولسی جرګې غړي همدارا زیاتوي محکمه نشي کولی د اساسي قانون ماده د اساسي قانون پر خلاف تفسیر کړي، او اوسمهال ولسمشری مانی باید ډېر ژر ولسی جرګې ته نوي وزیران معرفي کړي. اخوا سترې محکمې بیا په دې اړه څه نه دي ویلي. او دا هم له بهر څخه تمکیږي چې د سوریې د حلبکار له ختیځ څخه د سوریې د حکومت د مخالفو جنګیالیو ملکي کسانو د وتلو بهیر پای ته ورسیږي. د چهارشنبې له ورځې راهیسې د دې ښار زرګونه کسان د جنګیالیو تر واک لاندې سیمې ادلیب ښار ته تللي دي. د سوریې له حلبکاره د سوریې د حکومت د مخالفانو او ملکیانو وتل چې یو ورځ وځنډېدل د چهارشنبې په ورځ له سره پیل شو. هیله کېږي چې دا بهیر تر پنجشنبې پای ته ورسیږي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې اټکل کړی چې د دسمبر له 15مې تر 20مې کابو 25,000 تنه د حلب له ښاره وتلي. د سوریې د حکومت مخالفو ډلو تېر اونۍ د سوریې له حکومت ایراني او روسي اساس سره د حلب له ختیځه د ملکیانو مخالفو جنګیالیو په وتو هوکړه وکړه. په همدې حال کې د روسیې ولسمشر او د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف په ترکیه کې د دغه هیواد د وژل شوي سفیر اندری کارلوف مړې ته احترام وکړ. د ترکیې حکومت په امریکا کې د میشت جلاوطنې فتح الله ګولن غورځنګ د دې برید مسؤول بولي، خو ګولن دا تور نه ردوي. تر ټولو خطرناک احتمال چې زما په ذهن کې دی، دا دی چې هغوی به نور کسان هم ووژني او هڅه به وکړي چې د خدمت غورځنګ تورن کړي. په ترکیه کې د روسي سفیر اندری کارلوف د دوشنبې په ورځ د 22 کلن ځوان لخوا چې د ترکیې د پاڅون ضد په پولیسو کې د کار مخینه لرله ووژل شو. ظاهرا د پیښې د ترکیې او روسیې په اړیکو ناوړه اغیزه نه ده کړې. د سوریې په الباب ښار کې د ترکیې سرتیرو دایش جنګیالیو ترمنځ په نښتو کې 14 ترکیې سرتیري ووژل شول. د ترکیې پوځ چې د روان میلادي کال له آګست میاشتې راهیسې د الباب ښار څخه د دایش جنګیالیو د ایستلو په موخه له سیمه ییزو چارواکو سره مرستې کوي، د لومړي ځل لپاره له داسې ځاني تلفاتو سره مخ کیږي. د عراق د موسل ښار په یوې ګڼې ګوڼې بازار کې له چاودېدونکو توکو ډک د دریو موټرو په چاودنه کې 25 کسان ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شوي دي. د عراق پوځ وایي دایش جنګیالي هڅې کوي چې په دې شان بریدونو سره د هغوی د پرمختګونو مخه ونیسي.
ملګرو ملتونو د سوریې د جنگي جرایمو د څېړلو لپاره یو ځانګړی کمیټه جوړه کړې ده. ملګري ملتونه د سوریې د جګړو له ټولو ښکېلو خواوو غواړي چې له دې کمیټې سره همکاري وکړي تر څو په دې جګړو کې د بشري حقونو ناقضین وپیژندل شي. اوس هم تو اقتصادی خبرونه. د هیواد له یو شمېر بانکونو څخه د نړۍ په کچه ډالري لیږد درېدلی دی. د افغانستان د بانکونو اتحادیه وایي چې د بنسټ دا موضوع له مرکزي بانک سره مطرح کړې ده، خو د دې ستونزې د حل لپاره باید د حکومت مشران لاس په کار شي. بلخوا د هیواد د بانکونو د اتحادیه پخوانی مشر د امریکایي بانک له خوا د بندیزونو علت د پیسو مینځلو مالي اصلاحاتو په کار کې د افغان حکومت د ژمنو نه عملي کېدل بولي. د چین د کرنی بانک، د شانګهای اکسس بانک، د جرمنی کامرس بانک، د اسپانیا بی ام سی بانک او څو ترکی بانکونه هغه بانکونه دي چې د نړۍ په کچه د پیسو د لیږد لپاره فرصتونه رامنځته کوي، خو د هغه څه له امله چې د پیسو مینځل او مشکوکې پیسې بل کیږي، امریکا متحده ایالاتونو د دغو بانکونو له لارې له افغانستان د پیسو لیږد بند کړی. موږ دا موضوع له مرکزی بانک سره شریکه کړې ده، له رئیس عمومي سره دا موضوع مونږه تیر هفته مونږه ناسته درلودله او د مونږ ازایت رهبری مونږ هلته وو. مونږ دا موضوع هغوی ته وویلې چې دا هغوی هم وعده راکړه چې دا موضوع به له لوړو مقاماتو سره شریکوي. د هیواد د بانکونو د اتحادیې پخوانی رئیس وایي که څه هم چې حکومت د پیسو مینځلو قانون تصویب کړی دی، خو د هغې په عملي کېدو کې چندان بریالی نه و. بالای متشبسین خصوصی ما که اینا اجناس از خارج از افغانستان خریداری میکنه که فراموش نکنیم هم اکنون هم 95% اجناس ما از خارج از کشور میایه و مخصوصا بالای اجناس و کالاهایی که روزمره از او استفاده میکنیم بالای نرخای از او اثر گذار میباشه. ټاکل شوی د دسمبر تر یو دیرشمې د هیواد د ټولو ډالري راکړو ورکړو بهیر بند شي او د هیواد د بانکونو اتحادیه دا اوضاع ډیره زیان رامنځته کوونکې بولي. دوی وایي چې دا دوی د ستونزو د وارې لپاره د افغانستان بانک ته مراجعه وکړه څو د ستونزه ورکړي، خو د افغانستان بانک مسؤولانو په دې اړه له هر ډول نظر څرګندولو ډډه وکړه. د هیواد په شمال او لویدیځو لارو کې د مسافر وړونکو بار وړونکو موټرو اتحادیو د لارو د خرابوالي او د اخاذیو د زیاتوالي په علت کاری اعتصاب وکړ. د مسافر وړونکو او بار وړونکو موټرو د اتحادیې مسؤولان وایي چې د کالیو د قانوني محصول تر څنګ په بیلابیلو بهانو سره له دوی څخه نورې پیسې هم اخیستل کیږي. دا د بار وړونکو او مسافر وړونکو موټرونو اتحادیو استازي دي چې د هیواد په شمال لویدیځ کې فعالیت کوي او نن یې په اعتصاب لاس پورې کړی. دا دغو اتحادیو مسؤولان وایي چې دوی د هر بار وړونکي موټر د تګ پر مهال له هرې لارې د محصول ترلاسه کېدو تر څنګ 15,000 افغانۍ په غیر قانوني توګه ورکوي څو د تګ اجازه ترلاسه کړي. دا مسؤولان وایي چې د هیواد یو شمېر لوی لارې په بشپړه توګه ویجاړې شوې دي او باړونکي او مسافرونکي موټرونه په ستونزو په هغې تګ راتګ کوي. په جنډه کې پوسته، په ارغندۍ کې پوسته، په هر ځای کې هغه سابقه ټوپک سالاري او د ټوپکیانو دوره بیرته راتازه شوې ده. هر څوک په خپل ځای کې پادشاه دی او هر څه چې زړه وغواړي هغه کوي. هر موټر مو اعظمي کابل کې حرکت میکنه، همي موټردارای ما شاهد حال است. 10,000 تا 15,000 تا ایراد پوستا فقط 200-300 که میگیره با یو اندازه میرسه. دا مسافرونکو موټرونو اتحادیه خبرداری کوي تر هغه چې حکومت د دوی ستونزو ته پاملرنه ونه کړي نو اعتصاب به دوام ولري. زموږ یو ودانۍ خواهش دادی چې دولت دغه څو نقطو ته چې موږ اشاره وکړه او دوستان اشاره وکړه دوی دې توجه ورته وکړي، در غیر هغه د زموږ اعتصاب به دوام لري. اخو په هرات ولایت کې د ولایتي شورا لخوا د احمد شاه عبدالي د ترانسپورتي شرکت دروازه لدی عمل وتر شو چې فعالیتونه غیر معیاري. بر اثر شکایت مردم ولایت هرات و فیصله هم اعضای شورای ولایتی به نتیجه رسیدن که دروازه شرکت عبدالی بسته بشه، به خاطری که حدود 14 روز پیش هم ما اونا رو به شورای ولایتی دعوت کردیم و این موضوع گفتیم، متاسفانه باز هم سرنگاری کردن. تقاضای شورای ولایتی و مردم ولایت هرات این است که موتروانای سالم داشته باشه، معتاد نباشه و اونو تست بشه. از شرکت موتر بیرون شده هیچ شرکت دیگه مسئولیت نداره. مسئولیت کنترل وظیفه، کنترل وظیفه ترافیک است، امنیت شهر وظیفه وزارت داخله است، سرک وزارت از پایدامه است. تو شی سی کدامی سی کدام یکی وظیفه خود اجرا کده که از پیش ما پرسان میکنه.
دا لومړی ځل نه دی چې باړونکي او مسافرونکي اتحادیې د لارې په اوږدو کې د ناقانونه پیسو د اخیستو له امله کاري اعتصاب کوي، خو حکومت تر اوسه نه دی توانېدلی چې د دغو ناقانونه پیسو د اخیستو مخه ونیسي. د ښار جوړونې او مسکن وزارت په کابل ښار کې د څلورم مکرویانو د بلاکونو په پروژه کې د 1.5 میلیون افغانیو د اضافي پیسو د اخیستو خبر ورکوي. د ښار جوړونې او مسکن وزیر وایي چې قراردادي شرکت له خلکو څخه د هر آپارتمان له اصلي بیې څخه څه باندې 450,000 ډېرې پیسې اخیستي دي. په همدې حال کې ولسمشر غني وایي ټولې هغه پیسې چې په غیر قانوني توګه د آپارتمانونو له پیرودونکو څخه اخیستل شوې وي بیرته ورکړل شوې دي. ولسمشر غني د ښارونو له مسؤولانو غواړي چې له فساد سره په جدي مبارزې د حکومت او ملت ترمنځ د اعتماد فضا رامنځته کړي. ښاغلی غني د ښارونو په ځانګړې توګه د کابل ښار د ستونزو په باره ټینګار کوي او وایي چې اجازه نه ورکوي زورواکي غونډې غصب کړي. امروز روز عادي 107 میلیون افغانی نیست. امروز روز اعاده حیثیت و قرارداد بین دولت و ملت است. اخوا د ښار جوړونې او مسکن وزیر وایي چې په تیرو کلونو کې د ښار ګوټو په جوړېدو کې پراخ فساد شوی دی چې له دې ډلې د څلورم مکرویانو په پروژه کې له مشتریانو میلیونه افغانۍ ډېرې اخیستل شوې. هموطنان محترم ما برای نجات از بی‌سرپناهی و ترس از دست دادن آپارتمان های خویش تمام اقساط تحمیلی هفتگانه را اینا پرداخت نموده بودند. د څلورم مکرویانو د نویو بلاکونو جوړېدل په 1383 کال کې پیل شو او په 1390 کال کې و بلاکونه چې 2 شپږ شپېته اپارتمانونه لرل ګټې اخیستنې ته وسپارل. له دې ډلې د ښار جوړونې چارو وزیر په وینا 1350 اپارتمانونه په غیر قانوني محاسبې په اضافه بیه په مشتریانو پلورل شوي دي. په هیواد کې د پانګونې د زوړې یو علت د بیمې خدمتونو نشتون دی. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤلان له حکومت په نیوکې سره وایي چې حکومت په تیرو 14 کلونو کې د بیمې د خدمتونو په برخه کې هیڅ کار نه دی کړی. د هیواد د 19 کلنو کرکټ ملي لوبډلې د آسیا د کرکټ جام په سیالیو کې دریم مقام وګاټه. په دغو سیالیو کې د 19 کلنو کرکټ ملي لوبډلې په ډله ییز پړاو کې پاکستان او سنگاپور ته ماته ورکړه او نیمه وروستي پړاو ته لار پیدا کړه. د هیواد د 19 کلنو کرکټ ملي لوبډلې د آسیا د 19 کلنو د کرکټ په جام سیالیو کې دریم مقام ترلاسه کولو وروسته هیواد ته راستنه شوه. دا هیواد د کرکټ ملي لوبډلې د لومړي ځل لپاره د دغو سیالیو نیمه وروستي پړاو ته لاره پیدا کړې وه او په دې پړاو کې د هند په وړاندې یې ماتې ومنله. پنځلس کسیزه لوبډله منتخبه لاړه سریلانکا ته او ټارګټ دا و چې موږ یو فول ممبر مو ټارګټ کړی و. پاکستان ته دوی په ډېر ویاړ شکست ورک لغه لوبڅاران سي دي لګ فول ممبر طرف ته لګ زیات هغه کوي د منګل لوبغاړي بار بار راغواړي لګ لګ زیات پرشر ایس کی د منګل امپایرانو پښتنه وکړه او وی سدا سی بس تاسو لګ منګه زکه زیات لګ پرشر ایس کو چې تاسو نیوی د غلوب کې نور هم د غلوب احترامات تاسو پلي کې او مخ کې ورلد کپ تر رواني چې تاسو نور هم د قوانینو نه ډیر زیات خبر خه تجربه ټولو ته حاصل شو چې فول ممبر کوم ټیمونه چې دی هغه په کوم لیول کې دی او د مونږه لیول کوم ځای کې دی نو دا هر یو پلیر د ډېر ښه معلومات شو نو انده کې به دا مونږ ډېر ښه ثابت شي. ما خاص کراول زلو چې زه په ټور ته تلې او ما ډېر د شیان ولید نو ان شاء الله ته مونږ سره به کوچ می مونږ په دې باندې کار کوو نو کوشش کوو چې کوالیفایر او ته زو هغه ان شاء الله وګټو خو به کې وزلیګو. دا سیالۍ چې د همدې میاشتې په 15مه پیل شوې وي د افغانستان ملي لوبډله وتواني د پاکستان او سنگاپور په وړاندې بریا ترلاسه کړي خو په نیمه پایلوبه کې د هند په وړاندې ماتو منل او دریم مقام یې خپل کړ. او روستای خبر مو هم همدا چې د هیواد د کرکټ د ملي لوبډلې غړي شهزاد محمدي د کرکټ د نړیوال شورا لخوا د کرکټ د دویمې درجه هیوادونو د پیاوړي لوبغاړي لقب ترلاسه کړ. نوموړي د بنګلاديش په سیالیو کې د ښه ځلیدو او د ملي لوبډلې په جوړښت کې د جامونو په ترلاسه کولو سره دغه مقام ترلاسه کړ. شهزاد محمدي تر دې دمه د افغانستان لپاره په 150 آورییز لوبو کې ګډون کړی او 1480 منډې جوړې کړې دي.
لدی سرمود نن په خبری ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیده. لملتیا مومنه.